والسلام والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين أما بعد. كم دينا والأزهر أنه غير مصروف. مولانا دا خبر زین کې اوساته چې تاسو کافیه کې دا ویلنی چې غیر المنصرف ما فيه علتان من تس او واحد يقوم مقامهما ويعد ووصف وتانيث الى اخره. ايو پکې الف نون مزيدتين دي من قبلها الف وهذا القول تقريبا. دا مسئله ویلی را چه غیر منصرف دیتا وین چه پا حقی که دا سباب و دا منع صرف ندو سببی دا چه پا کم کلمه که موجود چه با غیر منصرف و حکم و اللہ کسرت و لا تنوینا ایمانی کسرت و تنوین نرازی وجه دارا چه پا کم کلمه که دا موجود شی ندا فعل سر مشابهت را چه پا وجود دا فرعیتینو که فعل کې دو فرعیت لري، یو مشتق د مصدر نه یو محتاج فاعل ته. نو دې کې چې دا دو سبب راشي نو دیم دا غیر سره مشابه شي. په فعل خو کسره او تنوین نه راځي. نو چې په فعل باندې کسره او تنوین نه راځي نو په غیر منصرف به هم کسره او تنوین نه راځي. دویمه دا خبره ده خیر زده کوي هدایته. دویمه خبره دا زده کوي چی بعضی اسبابو که داسی سببی چاگه قائم مقام ده دووی چاگه قائم مقام ده چاوی ده مثلا جمع منتحل جمو علیف ممدوده داسی چه قائم مقام ده دو سببوی و درهم خبر ده ازده که چه علیف نون مزیده تین که چرت دا پا اسم کی وی فشرته العالمیه او که دا چرت پا صفت کی نبیاد علماء کرام و اختلاف ده سوکوی چه انتفا دا فعلانی وی اصوکوی وجود دا چا بی دا فعلا نو انتفا دا فعلانی اصوکوی وجود دا فعلا مؤنث پا پودن دا چای دا فعلا. دا دواړه خبرې دا یو حیثیت لري. دا چې څوک انتفاع د فعلانی نو تا به پکې نه وي، او چې څوک وجود د فعلانو هغه هم وایي چې تی به پکې نه وي. ولې دا د دې وجه نه چې د الف ممدوده د حمرا سره دا مناسبت قوي شي. هلته تا نه راځي دلته هم نه راځي، نو چې دا مناسبت قوي شو د هغې سره نو دا به سبب د غیر انصراف وي. نو که په اسم کې په شرط العالمی یا که صفتی نو بیا به انتفاع را چای د فعلا نی سوک وجود د فعلا، نو چه مؤنث په وزن د فعلا را غی خودتا را نغلا کنه، او چه انتفاع د فعلا نی را لا یعنی فعلا نتون مؤنث را نغی خودتی را نغلا کنه حرف تا را نغلا کنه. د دوانو مقصد یو دی چه حرف تا پکی نی وجه داره چه مناسبت تالیف تا حمرا سر مضبوط شی. وی اللہ اس دا لفظ رحمان، رحمان خدا سی او لفظ دے چی داغی مؤنس دا سر رازی نا نا پا فعلا نا دون سر رازی او نا پا فعلا سر رازی اے مؤنس رازی نا نو چی نا رازی نا پا فعلا سر رازی او نه په فعلانه سره راځي نه په فعلا سره راځي او نه په فعلانه. اوس موږ رحمان ته چې وګورو نو دا منصرف دی او که غیر منصرف دی. چې څوک وایي انتفاع د فعلانه په کار ده نو فعلانتون سره خدا نه راځي، مؤنث فعلانتون نه راځي، نو باید داسې شی شي غیر منصرف شي. او چې څوک وایي
چې الف نون مزیدتین په صفت کې وي نوجود د چا به وي د فعلا نوجود د فعلا خو نشته نو عنده شرط نشته نو باید منصرف شي نو د دې وجنه په کافیه کې ویلې شوی دی ومن ثم د دې د وجنه اختلاف راغلی په مثل د چا کې د رحمان کې او هغه دو زینو کې نو ندمان او سکران آئی کسی شی نشته اختلاف نشته یاو که انصراف ته بلکه عدم انصراف ته او پر رحمان کې احتمال لیده انصراف او د عدم انصراف دیزه پوری پا خبر بانی او رسی دی کنه جی پونشوی نو دیر ازی والازهر و ازهر دارا چی انهو دا رحمان منصرف تی که غیر و مصروفین و این حضارا اگر که من دی اختصاص تا دا و این حضارا اختصاصه بالله ان یکون له انا یکون له مؤنث فوزن د فعلا یا د فعلانه یعنی اظهر دارا چې دا منصرف نه دی اگر که من دی سما نه دی د وجر اختصاص ته نه په الله پورې سما نه دی ان یکون له چې شي د لپاره سو مؤنثن بدل پر مؤنث نشی کېدل په فعلا سره نشی کېدل او په فعلانا تو سره هما چې فعلا سره ناراضي نو دا فعلا ولا شرط موجود نشو نو منصرف پکار دی چې فعلانې سره ناراضي نو غیر منصرف پکار دی اگر کدا سے خبر ادا د دې مؤنث نه فعلانه راضی او نه خو موږ دا نه وایو چې انتفاع د فعلانی په دې کې ده نو بس دا د غیر منصرف شي یا وجود د فعلانه نو بیا رسی شي شي دغه وجو ته موږ نه ګورو دې ته ګورو چې الحاقا له بما هو الغالب فی بابی په دې باب کې غالب دا ده چې دا رسی شي غیر منصرف دارسی شی منصرف ته که غیر منصرف ته از هر داره چی دا غیر مصروف دا منصرف نده اول منصرف نده زکا چی الح ولی غیر منصرف ته و منصرف نده الحاقا له بما هو الغالب فی بابی پا دی باب که چی کم غالب خبر دا لکا عطشان باب که دا عطشان باب ده رحمان عطشان دی که غالب غیر انصراف دی غالب سی شه دی غیر انصراف نو دا الحاقا له بما هو ولا غالب زن خلقوی فعلا سوال لسو زینو کی رازی نور طولو کیو انتفار نو با هر حال لند خبر دارا چی دا غیر مصروف ذکره دل پارا مؤنس نفعلا نا تنشتے و نفعلا شتے و الحاقا له بما هو الغالب فی بابه پدے باب و انما خاش تسمیہ بهذه الاسماء پدے اسماء دیجے پورو رسے دیتا شو بخبرہ اس تی تسمیہ کے سو نمونہ ذکر دی یو پکی اللہ دے یو پکی رحمان دے او بل پکی تسد رحیم او دا بعد استعانت تا پارا دا بسم اللہ کی نو معنی دانا شی اللہ مستعان دے مستحق دا دی دے چی دا دن مدد او غختلی شی دا خبر منگا ولی کو دا خبر منگا ذکر کو چی دا بعد استعانت تا پارا دا
نو اللہ مستحق دا استعانت تے، بسم اللہ مستحق دا استعانت تے، دا مستحق دا استعانت دے، دا یو حکم دے او دا یو مشتقی دے چھ پدی اللہ منگ لگو، دا غی علت سی شے دے چاہا مستحق دا چارے دا استعانت، دا غی علتونا یو دری خبری دی، یو دا چھ دا معبود حقیقی دے، دویم دار چھ دے ورکون کے دا نعامو ٹولو دے آجلن آجلن او جلیل او حقیر، دا ٹول سوک ورکی اللہ، دا ٹول سوک ورکی دا ٹول سوک ورکی اللہ. اس دا معبودون دا چانا معلومی گی دا لفظ اللہ نا، دا چھ موتی دا نعمتون دا چانا معلومی گی دا غاٹو دا رحمان نا، آیا دا عاجل چھنی دنیا نے او آجلا وارد چانا معلومی گی در وانشوی. نو دری نمونه دلتا ذکر شو، اللہ رحمان رحیم والی زکر دا بعد استعانت تنو مانا دارا چی اللہ مستحق دا دیده چی خلق دینا مدد و غواری، ولی مستحق دی لأنهو معبودن، ولی مستحق دی زکا چه هو مولی النعم کلها، ولی مستحق دے دا دی وجنا مستحق دے چه آغا مولی دا نعمو دے آجلها حقیرها اغی رحیم کی وردہ سشوا اشارہ. نو دادا سشو لکا حکم چی پیو مشتقی ہو لگی او مبدأ الاشتقاق اللت تا حکمی زما خالم خوخی خواخی حکم دے خوا عالم زما خوا عالم خواخی، نو دا خوا عالم سی شیرے دا مشتقی دے خوا عالم میں خواخی دا حکم دے خوا عالم، نو دا علم علت تا دا حکم دے دا علم علت تا خواخی دے، نو دا رحمانیت دا رحم کول علت تا دی دی دا دے مستحق تا عبادت تے دا علت تا دیدی چھے مدد با ہم دا دن آغاز دیش مدد با ہم و این نعم بیشک خاص شو تسمیہ بیہازه الاسما بچا بدی اسما شپت ہو لگی پتو لگی عارفتا چه مستحق لئن یستعان بیهی چه مدد غسترشی پا دا پا مجامع دا امورو کی دا تاسو تویم لئن یستعان دا یستعان زر کم تکی نمالومو ما من دا کم زر نمالومو چه دا بعد استعانت تا پا مجامع امورو کی طول امورو کی آغا سوک تے معبود حقیقی، معبود حقیقی دا چانا معلومی گی دا لفظ اللہ نا الَّذی هاغا معبود حقیقی ہوا چی داغا معبود حقیقی مولی دا نعمو دے ای معطیها ورکون کے دا نعمو دے طولو عاجلی رحمان کا عاجلی نو رحیم یا عاجل دا دنیا غٹ دا آخرت طول رحمان جلیلی کا حقیری جلیل بحسب ال کیف حقیر دام بحسب ال کیف خبر دوڑان دینا منگا کرے دا اوی اللہ آن یو خبر تا با فکر کوئی پرون سبق کے منگویلیوں چه دا رحیم کتا تے مور ردیف تے سنگا دے سوال دار چه عینی تا مور ردیف والے ندے چه کتا تے مدے نا نکتا ما پرون نو آوے کتا تے مدے کتا ردیف تے عینی تا تے مدے زکا چه دا رحیم دا سندہ چی دا رحیم نا پا غیر رحمان سرکار نا پورا کی گی خبر نا پورا کی گی نا
مستعفه د وهم کیږي پر رحم چې دا غټ په الله ورکړي نو دا واړه واړه بچار ته وهم کېږي شي محض وهم نو زکه کته ما او کردید دا مې دلته یاد شو چې حقیره رحمان کې دی حقیره ته اشاره ده او هلته مونږ ویلو چې دا رحیم کته ما دا عین تتمیم نه دی کته ما نه ده کته ما دا مسئله ختمه شو فیتوجه نو متوجه بشی بی شرا شیریه ای بی تمامیه ای بی تمامیه ای بی نفسیه دا شر شر مفرد شرا شیر جمع بی تمامیه الى جناب القدسی دا اضافت صفت موصوف تا الى جناب القدس ایل مقدس جنابه اغا چیب مقدس ته مقدس ته جناب دده طرف دده چی اللہ ویتمسکو بحبل توفیق امنگولی بولگی پرسید توفیق دا عب مشغول بکی خپل سرا و زرا پس ذکر دا اللہ و استمداد بیهی دا رب نبا مدد واری عن غیری ہی دا غیر نا دا غیر پا مقابلہ کی با مدد دا چانا اخلی دا اللہ نا نیوزل بیات است دا خبر عرض کو چه خاص و تسمیه پا سو اسما او دری چه پتو لگی چه عارف تا چه مستحق دلی چه مدد پیو گختنی شی آغا ذات پی چه آغا موصوفی پا صفات سلاسه یو معبودی یو ورکون که دنی عمو وی اغا عاجل او عاجل رحمان کیو تر او جلیل او سا یا حقیرہ تیک شو نو اغا عاجل او حقیرہ او ما مخیوی دیو کنی جی چه رحمان کی که زیادت پی حسب الکم شی نو دنیا تا بشای منی چه تا نو دا عاجل ہے او که زیادت تی حسب السی شیش قیف شی تک شو کنه جی او اگه آجل که پاول تقدیر بانی با رحمان تبور کی شارش او که زیادت تی حسب ال قیف شی نو رحمان با دو دنیا وات جلیل او دو آخرت طول او رحیم با دو دنیا وارا آیت بسی شیش همیش نو چه دستی شی نو متوجه بشی دا عب بی نفسیهی بی تمامیهی جناب واجب تعالی و تقدستا او دیبا بیا منگولیو لگی پر سید توفیقا او مشغول بکی دا اخپل سرا و راس پا ذکر دا اللہ او استمداد بیهی عن غیریهی دا چانه دا سمطلب مدد با پدالی او غیر دا واجب نا پا بلچا با مدد ناخلی ایاکا نعبدو و ایاکا نستعی صلی اللہ علیہ وسلم